أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا صدق الله العلي العظيم. دا آیات کریمه د سورۃ فرقان درو 50 نمبر آیت دی. په دې آیاتو کې الله تبارک وتعالى د توحید دلائل فرمایي. لویه خبره دا ده د انسان د کامیابی لپاره چې یو څوک د توحید عقیده ولري. د توحید عقیده دا یعنی دا چې په دې کلک باور او یقین وي چې د تمام مخلوق اصلي خالق مالک پیدا کوونکی متصرف الله دی، غیر د الله څخه هیڅ چا لره په تخلیق او ملکیت کې ونډه نشته، یوازې او یوازې د تمام کائناتو خالق و مالک الله دی. دا لویه خبره ده. د مؤمن د کامیابی لپاره، د هر انسان د کامیابی لپاره هغه تر ټولو مهم ترین شی دغه د توحید عقیده ده. همدا وجه ده الله تبارک وتعالى د خپل رحم په وجه باندې ډیر دلائل د توحید لپاره بیان کړی دي چې الله یو دی. داسې دلائل یې ورته بیان کړی دي چې هر لوی او کوچنی په پوهیږي. یو دلیل پکښې دا دی، ای انسانانو تاسو وګورئ، الله هغه ذات دی چې دریابونه یې پیدا کړي دي او په دریابونو کې یې خوږې او ترخې اوبه څنګ پر څنګ سره روانې کړي دي. په منځ کې یو معنوي برزخ او پرده ور اچولې ده چې انسان یې نه ویني او دغه خوږې او ترخې اوبه څنګ پر څنګ سره روانې. دا څومره لویه خبره ده. اصلا په حقیقت کې دریابونه او اوبه دا دوه قسمه دي. یو قسم اوبو ته بحر محیط ویل کیږي، چار چاپیره دریاب پر وچه مځکه باندې. بحر محیط چار چاپیره دریاب پر مځکه باندې چې پر مځکه تمام دریابونه راګرځېدلي دي. درې حصې دنیا اوبو نیولې ده، یوه حصه یې وچه ده، درې حصې یې اوبه دي. دغه درو حصو اوبو ته بحر محیط ویل کیږي. بحر محیط د دغه بحر محیط اوبه ټولې تروې او ترخې دي. یوه حصه د وچې مځکې ده او درې حصې اوبه دي. دا اوبه تروې او ترخې الله پیدا کړي دي په دې وجه باندې چې د خوږو اوبو خاصیت دا دی چې ډېر ژر ورستیږي. که یو شی پکې شي ډېر ژر بدبویه کیږي. نو په دریابو کې چې درې حصې دنیا اوبه دي، په دې اوبو کې هم مایان شته، په دې اوبو کې هم د دریابي انسانان شته، او په دغه دریابو کې ډول ډول حیوانان شته. دومره حیوانان شته لکه پر دا یوه حصه مځکه چې څومره حیوانان دي. د دغه په ډول باندې د هر قسم څخه په دریاب کې هم مخلوق شته. نو چې په دریاب کې دومره مخلوقات دي چې د یوې وچې مځکې مخلوقات موږ سره راجمع کړو څومره ډېر دي، نو په دریابو کې به څومره وي. او دغه مخلوقات حیوانان چې په دې دریابو کې اوسیږي دا هم دغسې ژوند لري، مرګ لري، لکه پر وچه مځکه چې انسانان او حیوانان ژوند لري، مرګ لري. هلته چې دغه حیوانان په دریاب کې مړه کیږي، هلته بیرته زره زره کیږي. نو که چیرې دغه اوبه تروې او ترخې نه وای او دا دومره ډېر حیوانان په دې دریاب کې مړه کیدلی او هلته بدبویی کیدلی، نو پر مخ د مځکې به د بدبویی څخه طاقت نه کیدلی، ځکه درې حصې دنیا
اوبونی ولیده دریه سه دنیا چې سخت نجس او پلیت اوبی بدبوی اوبی پدای وه یسا کی بونه کلج انسانان ژوند وکي بل خبره لا داده چې د دې وچم زکی ټول بدبوی اوبه او کثافات د هم دریا بوته تویش چې د جمزکی کثافات هم تللای و دریاب ته او د دریاب حیوانان اغم حل تمړه کیدلای او دا اوبه تروی و ترخی نوی خوژی وای څومره بدبوی به وای حتی په یو پسته کلی کې چې یو حوض بدبوی وي په ټول کلی کې د بدبوی صداقت نکیشي نو دا چې درې حصے دنیا یا بحر محیط دا ټول دغسې بدبوی وای نو پر دې وه حصه مځکه باندې به ژوند ډېر ګران وای د الله په دې کې حکمت دی چې دا درې حصے دنیا چې اوبو نیولې ده دغه اوبه یې ټولې تروې او ترخې کړې دي هر شی چې ور ورسیږي دې اوبو ته دا اوبه یو ډول تیزابي شکل لري هغه شی خونسا کوي له منځه وړي او بدبوی نه کوي دا ترخې اوبه دي تروې اوبه دي او یو قسم اوبه هغه دي چې پر وچه مځکه باندې الله عز وجل د اسمانو څخه اوروي د اسمانو څخه چې کومې اوبه اورېدلې د مځکې د رګو څخه چې راووتلې د کاریزو د چونو څخه د ویالو څخه دا اوبه خوږې دي دغه اوبه چې څومره په مځکه کې پکارېږي هغه خو په کار لویږي دا نورې اوبه نو ځای پر ځای لږ ځای پر ځای ډېرې یو لویه واله ځینې جوړه سي یو لوی رود ځینې جوړ سي دا بیا سره جمع سي ځي بېرته دریاب ته تویږي غټې غټې ویالې ځینې جوړېږي دا خوږې اوبه دي چې دریاب ته وځي په دغه اوبو کې حکمت دا دی چې کله دغه اوبه دریاب ته توی سي ډېر میلونه یعنی څو میله دا اوبه ځي په دریاب کې خوږې وي هېڅ په دې ترخو نه ګټېږي ښکاره لیدل کېږي د دریاب د یوې څنډې څخه چې اوبه راواخلې خوږې اوبه دي د بلې څنډې څخه چې راواخلې ترخې اوبه دي څنګ پر څنګ سره روان څو میله مزل وکړه دا اوبه به خوږې دا به ترخې په منځ کې هیڅ داسې حجاب او پرده نه معلومیږي چې توا په منځ کې نو اوس یو شی شته مګر پټ الله عز وجل یو پرده ورکړې ده مانوي چې د بل نه سره ګټېشي او همدا ډول مولانا اشرف علي تهنوي رحمت الله علیه بیان القرآن کې د یو دوو بنګالي علماو حکایت را نقل کړی دی چې دی یو دریاب تر ډېره ځایه څخه یې دوه ځایه ښودلې دي د یوه ځایه څخه تر بله ځایه پورې اوبه دي یو دریاب تکې سپینې اوبه دي بل دریاب تکې تورې اوبه دي څنګ پر څنګ سره روان دي په داسې سیمو کې دریابي حصې ډېرې شته افغانستان خو د دریاب سره سرحد نه لري پاکستان و بنګال و هندوستان دریابي حصې ډېرې لري او بعضو علماو څه نور حکایتونه هم را نقل کړي دي چې د سترګو لیدلې حال دی نو دغه شی چې دریاب دی او خوږې او ترخې اوبه تورې او سپینې اوبه څنګ پر څنګ الله روانې کړي دي یو په بل نه سره ګټېږي تا خو هر څوک ویني په دې خو هر سړی پوهېږي لوی کوچنی نر و ښځه ټوله پوهېږي دا چا کړي دي الله کړي دي نو دغه الله لایق د عبادت دی دغه الله د دې لایق دی چې ته یې بندګي وکړې او ورته عقیده وساتې هغه بوتان دا نور خدایان دا باطل باطل جنونه چې شیطان په خلکو کې رواج کړی دی دا باید پاتې شي د دې پسې بل دلیل الله عز وجل فرمایي و اے انسان ته خپل ځان ته فکر وکړه الله ته څنګه پیدا کړې د یو څاس کې اوبو څخه پیدا کړې بیا چې کله پیدا کړې اے انسان ته د نسب او سحریت ذریعہ جوړ کړلې یعنی ته نسبی پلار جوړې شه د چا لپاره د زوی لپاره د لمسی لپاره کړو وسی لپاره او صحرا سحر بیا سرګنی یا خیشی چې یو شزه پردی د یو پردی نارینه سره نکاح وکي نو د دې دواړو تر مابین د قرابت ته سحریت دی نو دغه نارینه او شزینه د نسب لپاره هم ذریعه جوړیږي چې دې د نور لپاره دغه نارینه نسبی پلار جوړ شي او د سحریت لپاره هم دای په دې وچه باندې چې د پردیش دي سره نکاح وکړل داغه سره قرابت پیدا شو د دغه سحریت په وجه باندې بیا نسل غزیږي کدا سحریت نه وینو بیا خو نسل هم نه غزیږي ته تعالی عز وجل کارونه دي
کنو نو انسانان دا کار نشی کولی، نه یې کړی دی، نه یې وینا کی، نه یې په طاقت دی، نه امکان لري. نو د داسې ذات لایق د عبادت دی. دا دلایل الله عز وجل په آیاتو کې فرمایي. الله عز وجل فرمایي، راځو د آیاتو ترجمې ته. وهو دا الله الذي هغه ذات مرج البحرین، چې روان کړي دي دوه دریابونه، داسې دوه دریابونه دي. هذا دا یو دریاب چې دی عذبون خوږ دی، فرات ښه خوش حزمه مزدار، و هذا دا بل دریاب چې دی ملحن تریو دی، اجاج تریخ دی. وجعل گرزولی دی الله جل جلاله بینهما، په منځ کې د دې دو دریابونو، برزخن یو پرده، و حجرن یو پرده، محجورن منع کوونکی. برزخ یو مابینس کې یو حائل، حجر پرده، حائل منع کوونکی. برزخ هغه حائل ته ویل کیږي چې دوه شیان سره بیلی، یو طبقه چې هغه یو طرف ته جلا شي بل طرف ته جلا شي. حجران منع کوونکی پرده، محجورا منع کوونکی. او هو د الله الذي هغه ذات دی خلق چې پیدا کړی دی من الماء د اوبو څخه بشرا انسان، فجعل گرزول دی الله هو دا بشر نسب نسب و سهرا و سهرا، د نسب او د سحر ذریعہ الله عز وجل انسان جوړ کړی دی. دغه د نسب غزونی لپاره خپل دی، او د سحر د لارې څخه یعنی د داخیشی د لارې څخه د نسل غزونه دا د الله عز وجل قدرت دی. انسانان یې نسی کولی. وکان دی ربک ربستا قدیرا، زیات قادر دی پر عرشی باندې. ویعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم، نو دا چې د الله عز وجل د الوهیت یا د خدایی دلائل دی چې الله الله دی، الله لایق د عبادت دی. نو بیا دا نور بدبختان د الله بغیر په نور و بتان و لمر او سپوږمۍ پسې ولې روان دي، لکه دا هندوانو بلایو بتر مشرکان کافران. ویعبدون دی عبادت کی من دون الله ما سوا د الله څخه، ما د داسې څه عبادت کی لا ينفعهم، چې ګټه دی ته نسی رسولی، ولا یضرهم او نه ورته ضرر رسولی سي. او وکان دی الکافر کافر، د الله د دین څخه منکر کس، علی ربه پر خپل رب باندې ظهیرا، شا ګرځونکی دی و خپل رب ته شا اور ګرځولې ده، خپل الله ته شا اور ګرځولې ده. دا دلائل چې پیش سوا بیا به هم کافرانو ایمان نه راوړي، بیا به هم دا دلائل نه منن. الله عز وجل په دې آیاتو کې د پیغمبر علیه السلام تسلیت کی. پیغمبر علیه السلام ته فرمایي، وما ارسلناک مجتنی لجل ای حبیبا الا هم بیا لجل مبشرا، زیر ورکون کی و ندیرا او ویرون کی، زیر ورکون کی و نیکانو ته په جنت سره، او ویرون کی د بدانو په دوزخ سره. بس ته دا کار کوه، خلقو ته د خوش خبری اعلان کوه چې ای نیکانو خلقو، تاسو آگا اوسی، که تاسو د الله عبادت وکی او د الله د دین احکام ومنی، د الله پر لار لاړ سی، خبردار اوسی، په شغو ژو ای واوری، تاسو ته به الله بهترین جنتونه درکی، د دنیا او د آخرت کامیابی به درکی. او کم کسان چې کافران دي، گمراهان دي، د الله دین نه منی، د الله احکام نه منی، د خپل زړه پر مرزا روان دي، هغو ته دا خبر ورکه چې خبردار اوسی، ستاسو لپاره عذاب دی، ستاسو لپاره جهنم دی، ستاسو لپاره د دنیا او د آخرت بې عزتی ده. بس ای حبیبه، ته دا اعلان دی ته وکه، نور نو الله او دی پرېږد. دا خبره هم ورته وکه چې ای خلکو، تاسو دا فکر ونه کوئ چې زه ستاسو څخه پیسې غواړم، نه، نه زه ستاسو مزدوري غواړم، نه زه ستاسو څخه پیسې غواړم. یوازې او یوازې مقصود مې دا دی، که د چا خوښه وي د الله لارې ته جراس. بس الله عز وجل فرمایي، قلت ورته ووایه، اے حبیبه، ما اسألکم، زه سوال نه کوم، غوښتنه نه کوم ستاسو څخه، علیه، پر دغه دعوت باندې من اجر څه مزدوري درڅخه غواړم، نه، الا خو بیا دا یوه خبره سته، من هغه څوک شاء چې خوښې وي انده یتخذا، چې ونیسي الى ربه و رب خپل ته سبیل لار، که څوک غواړي د خپل رب لوري ته لار پیدا کړي، بس هماغه کس دراسي، هماغه کس دي
بس دا اللہ دین ومنی دام مقصود دینو را مزدور سال سخانہ وارو او بیا پیغمبر علیہ السلام تا فرمائی وی نور نو تصبر وکا دا دی خبری پریشت وتوکل او تتوکل وکا اے حبیبا علی الحی پر حغا حی ذات باندی حی ابد او دا ازل پارش وندی اللہ حی دی یعنی چا دا ابد تر ازلش وندی دی الذي حغا حی ذات حغا نمور کی دن کی ذات لا یموتو چی نمور کی جمرگ نور بانجراز وسبح او تسبح وای اے حبیبا بحمده پسنا سر دا اللہ وکفا بستی بیه پدی اللہ سر بیدنو بعباده پگنهون سر دا بندگانو دا اللہ خبیرا زیاد خبر گورا تا دا اللہ تسبح وای او پر اللہ بانی توکل کوا اللہ عز و جل بلکل کافی دی چی دخپلو گا بندگانو پگنهون خبر سی اللہ عز و جل چور بانی خبر سو بیا اللہ عز و جل سزا ورکی دیتا نور ستا مسئولیت ندی چی تا یا دا دی گناوی وش میری یا دا اوائی چی دی ولی گناوی کی یا تا دی زمواری چی دی جی گناہ پریشت وکفا وکفا بیهی بیدنو بی عبادی خبیر بس اللہ عز و جل بس دی دا دی دا پارا چی دخپلو گنهونو دخپلو بندگانو پا گنهونو بندی خبر دی بس اللہ عز و جل بیا پویش پل بندگانی پویش بیا اللہ عز و جل دا توحید دا پارا بل دلیل وائی اللہ دا وجود دا پارا بل دلیل دی اللہ دی ها غزات دی خلق السماواتی چی پیدا کری دی اسمانو نوال ارض او مزکی وما بینهما او ها غا چی پا منز کی دا مزکی و دا اسمانو دی فی ست دی ایامن پش پر روزو کی او اسمانو نا او مزکی اللہ تبارک و تعالی پیدا کرل چی مخ کی آیاتو کی اوزائی تفصیلی بیان وزو ثم استوى على العرش بیا اللہ عز و جل استوى او جلوہ پرماسو پر عرش باندی اللہ عز و جل پر عرش باندی استوى وکڑل کما یلیق لشانی لکت سرنگ چی دا اللہ دا شان سر شائی مجھنا پا پویر اللہ عز و جل موجود دی وہ چنگ موجود دی چنگ صورت دی چنگ شکل دی پا کم زائی کی دی مجھنا پا پویر دا اللہ عز و جل عظمت دا ہمز مجھتر پکر لوڑ دی دا اللہ عز و جل چی چنگ ذات دی دا ذات اے ہم دا دی تعبیر دا ہم زمجتر دماغ لوڑ دی خودم ری کدر مجھ ویالی سو چی اللہ عز و جل دا سی ذات دی چی ستستا چی اوچستا پا خیال و پا ہم و ہم کی رضی آغی سی ندی ستا پا خیال کی بدا سی رضی چی اللہ دا سی دی لکلمہ یا دا سی ندی ستا پا خیال کی بدا سی رضی چی اللہ دا سی دی لکس پوشمی یا دا سی ندی ستا په خیال کې به داسې راځي چې الله دا داسې دي لکه دا او اسمانه او مځکې یا داسې نه دي چې څنګه یې ته فکر کوې الله هغسې نه دي د انسان تر فکر لوړ دی د الله عز وجل د ذات هغه حقیقي تعبیر نو الله عز وجل چې پر عرش باندې استوا کړی ده د دې کیفیت هم د انسان تر عقل وتلی دی چې څنګه و خو دومرې قدر به وایو کما یلیق لشانه لکه څرنګه چې د الله د شانه سره مناسب وي الرحمن الله عز وجل رحمان دی یعنی رحم کون کی دی دا چه اللہ عز و جل رحم کون کی دی دا چه اللہ عز و جل او اسمان او مزکی پیدا کری دی فسأل بیهی خبیرا فسأل فستسوال وکا بیهی پا دی اللہ پا دی رحمان سر خبیرا چه اغزیات خبر دی یا فسأل تسوال وکا بیهی پا دی رحمان ذات سر پا دی اللہ سر چه خالق تا دیشیانو دی خبیرا دیو خبردار چا سخه زیاد خبیر څوک دی الله دی الله چې کوم معلومات په قران کې ورکړي دي بس همدا د اعتماد وړ دي د نورو خلکو خبرې د اعتماد وړ نه دي واذا قيل لهم اسجدوا للرحمن واذا هغه وخت قيل چې وویل سي لهم دي ته دې بدبختانو ته اسجدوا سجدا وکي للرحمن رحمان ذات تر الله ته سجدا وکي قالوا دي وای د پسخن په وجه باندې ومن رحمن رحمان شتي العیاذ بالله د پسخن او د سپکوالي په خاطر بیا دا خبره کول پیغمبر علیه السلام به ورته ویل چې رحمان ذات ته سجدا وکي دی به د پسخن په ډول باندې څه رحمان شتي انا سجدو آیا موږ سجدا وکولی ما تامرنا هغه چا ته چې ته موږ ته امر کوې موږ ستا په خوله نسو کولی ته چې موږ د کوم چا و سجدې ته بولې موږ هغه طرف ته سجدا نه کوو موږ د خپل زړه پر مرزا باندې د خپل پلار او د نیکه پر دین روان یو
الله عز وجل فرمایي وای دا خبره دی کی وزادهم او زیاد شي دی نفورا ازری نفرت نور نفرت یې هم زیاد شي. دا آیت کریمه آیت تسجدې دی چې څوک د آیت کریمه واوري یا یې ووایي سجده د تلاوت ور باندې لازمه ده. سبحان ربک رب العزه عما يصفون، سلام علی المرسلین والحمد لله.